سشنبې په ورځ د خوست ښار لویدیځ ته د اداري کمپلیکس د جمهوریت دروازې سره څیرمه د والي په موټریز کاروان موټر بم برید ترسره شو. خوست والي ویان وایي والي له برید څخه روغ وتلی او د والي د دوه ساتونکو په ګډون سوار لس کسان ټپیان شوي دي. په ټپیانو کې یوه میرمن او دوه ماشومان هم شامل دي چې د یوې روغتیایي حالات نازک ښودل شوی دی. خوست والی په موټریز کاروان پسې چې هغه اداري کمپلیکس ته په لارو د جمهوریت دروازې سره نږدې د موټر بم حمله شوي چې په خپله والي صاحب د دې پیښې څخه روغ رمټ وتلی. دغه تعقیبي موټر د دې پیښې سره مخامخ شوی چې په هغې کې دوه ساتونکي ژوبل شوي چې د محلې روغتیایي وضع د ډاډ وړ ده. همداشان په دې پیښه کې دولس نور ملکي وګړي چې ماشومان او ښځې پکې دي هغه هم ژوبل شوي چې دا مهال په ملکي روغتون کې دي او د درملنې لاندې دي چې ځینو وضع یې د ډاډ وړ ده. د پیښې له امله ټپیان شوي کسان وایي دوی له کور څخه په خپلو کارونو ترسره کولو پسې راوتلي وو او کله چې د ولي موټریز کاروان تیریدو چاودنه رامنځته شوه او دوی پکې ټپیان شول. ورور مې ولایت کې مې دستګراو ته جوړول هغه مې چې کله وخوستا دی هغه ته عمومي سړک ته چې ورسېدو دغه ځای کې د ولي صاحب و که څوک موټر یې تېرېده نو یوه نصوبه چاودنه وشوه. بس زه ورور مې دوړه ولګېدې یوه څنګ ته شو مې سامان وړله او زه رانجر سره دې نه چې روغتم د ولي موټر نه روغل ورسه د مانځ کې وم دم شو نو ولاکه په داسې ښه باران چې دا وټر بم وو بم وې اواز یې کې وشه پرې وشه شپنې ته چې سړک ګرځېدلی په داسې زه چې خپله ورته مو خپل هوټل بدای چې بخارۍ نه مې چای اخلو زه نو د یوه نصبه سره درا شو بنا میټر ته همې فکر نه وای چې یا به واقعي اثر وي. له پیښې وروسته خوست والي وویل دوی د هیواد د ساتنې لپاره د خپل سر څخه تیر دی او دوی به په هیواد کې د دښمنانو پر خلاف خپلې مبارزې ته به دوام ورکوي او په شا به نه شي. هیواد دښمنانو هغوی زموږ موټر باندې او زموږ کاروان باندې د موټر بم حمله وکړه چې په دې کې زموږ څوارلس کسان زخمیان تر څنګ هم زمان بله چاودنه چې هغه کې زموږ د ملي اردو یو سرباز شهید شوی او دوه زخمیان دي. زه یوه خبره په ډیر صراحت او وضاحت سره د افغانستان دښمنانو ته کوم چې موږ به د دې هیواد د ساتنې لپاره له خپل سر نه تیر یو له خپل وینې نه تیر یو او په دغسې حملو باندې به هیڅکله زموږ د ملت مورال ضعیف نه شي بلکې لا به موږ د تروریستانو فاسدینو او غاصبینو پر خلاف به زموږ مبارزه لا ګړندۍ وي. دا فاسد که په داخل کې وي که په خارج کې وي که په هر سکتور کې دغه فاسد وي او دغه غاصب وي او دغه د تروریستانو ملګري وي یا ایجنټان وي د دوی پر خلاف باندې به د موږ مبارزه د موږ جګړه لا پراخ لا وسیع او لا هدفمند دی. چرواکی وایي بله چاودنه د خوست ښار سبزۍ منډۍ کې د ملي اردو په موټرو پسې شوي چې له امله یې درې کسان ټپیان شوي او یو تن وژل شوی. په همدې مهال په ولسی جرګه کې د خوست د خلکو استازی مساخورین په موټریز کاروان برید کې د ملي امنیت یو تن سرتیری ټپي شوی دی. دا چاودنې په داسې حال کې ترسره کیږي چې ډیری قربانیان یې ملکي وګړي دي. خوستوال په جنگ کې په ښکېلو خوا وغه کوي چې جنگ دې بس کړي او سولې ته دې لاره هواره کړي. نسیم لیوال، غرغښت رادیو تلویزیون، خوست.